پروگرام کې هر کله قدرمن غوډونکو نن چې کله د خیبر پښتونخوا اسمبلی اجلاس کې دونو مختلف او د مشرق ټیم چې په خیبر پښتونخوا اسمبلی کې د اسمبلی غړو سره خبرې ترې کړې دي اغونه د پښتنې کړې دي تاسو د خپل علاقې د ترقې د پرمختګ لپاره کوم ګامونه چې هغه پورته کول غواړي یا تاسو په ځله کې کوم مهم چې تاسو ساتلې دي چې راز د خپل علاقې د ترقې او پرمختګ لپاره څه کار کوم او کوم چیلنجونو سره دغه امیدواران دغه کوم ممبران چې دي کوم غړي چې دي اسمبلی دوی مخامخ دي والا د اسمبلی د غړو تاثرات راځي چې وګورو جی قدرمن غوډونکو دا وخت را سره موجود دی احسان الله میاخیل کم چې د پاکستان پیپلز پارټي د صوبای اسمبلی غړی منتخب شوی دی او دا وخت دی د سپیکرشپ لپاره د خیبر پختونخوا اسمبلی چې د هغه امیدوار هم دی دونه دغه پختونه کو چې دوی س میشن او سویژن لاندې چې دی راغلی دی او د علاقې لپاره س د دوی د ترقې س پلان دی میرا نام احسان الله خان میاخیل ہے میں یہاں پہ پی کے 115 کی نمائندگی کر رہا ہوں جس میں تحصیل کلاچی درازندہ درابن اور ہمارے سٹی ڈی آئی خان کا کچھ حلقہ شامل ہے اور میں سب سے پہلے ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے پہ اعتماد کیا مجھے یہاں پہ اپنا نمائندہ بنا کے بھیجا اور اس کے بعد ہماری جو مشترکہ اپوزیشن ہے جس میں جے یو آئی پی ٹی آئی پی اے این پی پیپلز پارٹی نون لیگ سب شامل ہیں انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں ان کی طرف سے ایک سپیکر کا جو امیدوار ہے وہ نامینیٹ انہوں نے مجھے کیا اور یہ چونکہ جمہوری عمل تو ظاہر ہے اکثریت کس کی ہے وہ تو سب کو پتہ ہے پی ٹی آئی کی ہے لیکن یہ ایک جمہوری عمل ہے ہم نے اس کو آگے لے کر جانا ہے تو اس لیے ہم نے فیصلہ کیا اپوزیشن نے کہ ہمیں اپنے امیدوار لانے چاہیے میدان میں تو مقابلے کے بغیر نہیں چھوڑنا چاہیے ہم جتنے بھی ہیں تعداد میں بھر کے بھی ایک سمبولک ہوتا ہے تو ہم نے آج کانٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا ان شاء اللہ اور ہم کر رہے ہیں باقی میں یہاں پہ مجھے یہ خوشی ہے کہ یہاں پہ بہت سے انرجیٹک اور ینگ لوگ آئے ہیں اس دفعہ نئے تو کیونکہ لوگ ہمیں بڑی امیدیں لگا کے ہم سے بیٹھے ہوئے ہیں ہمیں جب سن رہے ہوتے ہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ اسی امید سے بیٹھے ہوتے ہیں اور سن رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہماری بہتری اور فلاح کے لیے کوئی پالیسیز بنائیں گے کام کریں گے جو غریب دوست پالیسیز بنائیں گے اور میں امید کرتا ہوں کہ ہماری چاہے وہ اپوزیشن ممبران ہیں یا وہ حکومت کے ممبران ہیں ہم وقتی طور پہ اپنی جو بھی پارٹی جو ہماری افیلیشن ہے اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ کے ہم اپنے صوبے کے لیے سوچیں کیونکہ ان لوگوں نے ہمیں یہاں پہ بھیجا ہے ان کے لیے ان کی فلاح اور بھلائی کے لیے تو ہم ایک منیمم پوائنٹ ایجنڈا سیٹ کریں اور جس میں ہمارے جتنے بھی میگا پروجیکٹس ہیں اپوزیشن کو چاہیے وہ کو حکومت کو سپورٹ کرے ان کاموں میں اگر حکومت نہیں کر رہی تو ان کی توجہ دلائے تو میں چاہتا ہوں ہم ایک منیمم پوائنٹ ایجنڈا سیٹ کریں اور کہ جو ہمیں ان 5 سالوں میں ہر صورت کرنا ہے اور چاہے وہ اپوزیشن ہو حکومت ہو جو بھی ہم سب نے مل کے کرنا ہے تو انشاءاللہ میں امید کر رہا ہوں کہ جو لوگوں نے ہم سے امیدیں باندھی ہوئی ہیں اللہ کرے حکومت پورا کرے اور اللہ ہمیں کنسٹرکٹیو اپوزیشن کی توفیق دے کہ ہم ان کو کنسٹرکٹیولی ایک ہلڑ بازی نہ ہو جو کل آپ نے بدقسمتی سے یہاں پہ دیکھا ہے کیونکہ ایک جو ہمارا کہتے ہیں فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن تو جو لوگوں نے کل یہاں پہ دیکھا ہے بدقسمتی سے وہ کوئی اچھا امیج نہیں گیا ہوگا تو میں چاہتا ہوں اس طرح کی چیزیں نہ ہوں اپوزیشن ہو کنسٹرکٹیو ہو ہم جو دلائل سے ہو اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ ایک بہتر اور ایک جو ہے نا ایک سلجھا ہوا جو ہاؤس ہے وہ لوگ دیکھیں گے آج جو یہ الیکشن ہونے والا ہے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا جو انتخاب ہوگا اس میں تو ظاہری بات ہے آپ کو بھی پتہ ہے اور لگ بھی رہا ہے کہ جو آزاد امیدواران ہیں جو سنی اتحاد کونسل ہے ان کے امیدوار کامیاب ہو جائیں گے تو اس کے بعد جو آپ کے حلقے نے کے عوام نے آپ کو ووٹ دیا تو وہاں کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی خاص ایجنڈا ہے کیونکہ اپوزیشن جماعتیں تو احتجاج بھی کر رہی ہیں اور اپنا وہ اپوزیشن کا لائحہ عمل جو ہے انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے تو جو اپنے علاقے کے عوام نے آپ کو ووٹ دیا ہے اپنے حلقے کے عوام نے آپ کو ووٹ دیا ہے وہاں کے حوالے سے آپ کا کوئی پلان جی یہاں پہ میں نے آپ کو جس طرح پہلے بتایا کہ ہماری ذمہ داری ہم صوبے کے حوالے سے بات کریں اور اس کے بعد ہماری ذمہ داری ہے جن لوگوں نے ہمیں پرٹیننٹلی مجھے فار ایگزامپل یا کسی اور نمائندے کو ہمیں یہاں پہ بھیجا ہے جنہوں نے اعتماد کر کے بھیجا ہے فار ایگزامپل میرا حلقہ ہے کلاچی تحصیل درابن تحصیل ہے جس میں درازندہ تحصیل ہے اور سٹی ڈی آئی خان کا کچھ ایریا ہے تو ان لوگوں نے بڑی امیدیں باندھ کے مجھے یہاں پہ بھیجا ہے اور اس لیے بھیجا ہے کہ میں ان کی نمائندگی یہاں پہ کروں اور ان کے جو مسائل ہیں انشاءاللہ ان کو بھرپور طریقے سے یہاں پہ اجاگر کیا جائے گا ہماری جو تحصیل ہے تحصیل کلاچی بدقسمتی سے یہ میرے خیال سے سب سے پسماندہ ترین تحصیل ہے اس صوبے کی اور یہ ہمارے جو سی ایم بننے جا رہے ہیں علی امین خان ان کا بھائی حلقہ بھی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ
ہمیں جو ہے خصوصی توجہ ملے وہ اس لیے کہ گھر میں اگر کوئی معذور بچہ ہو تو ظاہر ہے اس کو تھوڑی سی ایکسٹرا کیئر ملتی ہے اور ملنی بھی چاہیے تو ہم اس وقت سب سے زیادہ پسماندہ ہیں مجھے لگتا ہے اور ہمیں کیئر بھی حکومت کی طرف سے زیادہ ملنی چاہیے کیونکہ یہ واحد تحصیل ہے جہاں پہ آج بھی عورتیں بچے گدھے سب ایک ہی تالاب سے پانی پیتے ہیں بدقسمتی سے تو میں چاہتا ہوں کہ وہاں کے لوگوں کو ایٹ لیسٹ ہم جو بنیادی سہولیات زندگی ہیں جس میں صحت ہے روڈز ہے ہسپتال ہیں اور پانی ہے پینے کا ہم کم از کم یہ پرووائڈ ضرور کر سکیں اور اس کے لیے انشاءاللہ ہم بھرپور یہاں پہ آواز اٹھاتے رہیں گے اور انشاءاللہ حکومت کو مجبور کریں گے کہ وہاں پہ ہمیں یہ وسائل پرووائڈ کریں۔ اچھا سر آپ نے ایک بات کہی کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو نامزد وزیر اعلیٰ ہے ان کا آبائی حلقہ ہے تو وہاں سے پیپلز پارٹی نے کے لیے آپ نے سیٹ نکالی ہے تو کامیابی کی کیا خاص وجہ کیا ہو سکتی ہے کیونکہ پوری صوبے میں جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنی سیٹیں جیتی ہیں جو سنی اتحاد کونسل میں ابھی شامل ہوئے آزاد امیدواران، دوسری طرف حلقہ بھی وہ حلقہ جہاں پہ مولانا فضل الرحمان بھی ہیں اور علی امین گنڈاپور بھی ہے، مولانا صاحب کی پوری فیملی بھی ہے، تو آپ کی کامیابی کی کوئی خاص وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ عوام نے کیوں آپ کو انتخاب کیوں آپ کا کیا؟ بس میں آپ کو جس طرح بتا رہا تھا لوگ مایوس ہو چکے تھے اور انہوں نے بڑی امیدیں باندھ کے ہمیں ووٹ کیا، مجھے بھی کیا، میرے چچا بھی پیپلز پارٹی کی ٹکٹ پہ وہاں سے ایم این اے بنے اور ہمارے حلقے سے چونکہ جس طرح آپ نے علی امین خان کا ذکر کیا وہ خود نہیں کانٹیسٹ کر رہے تھے، وہاں پہ انہوں نے لبیک کے ساتھ اپنا الحاق کیا ہوا تھا تحریک لبیک کے ساتھ، تو ان کے اپنے کینڈیڈیٹ تھے، بہر کیف لوگوں نے ہمارے اوپر اعتماد کیا اور میں دوبارہ سے یہ کہوں گا کہ انہوں نے ہمیں یہ دوسروں سے مایوس ہو کر ہمیں ووٹ دیا اور چاہے وہ مولانا صاحب ہیں وہاں پہ، میرے چچا ہیں فتح اللہ خان میاں خیل، وہ انہوں نے مولانا عبید کے ساتھ ان کا کانٹیسٹ تھا، مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھائی ہیں وہ، انہوں نے بھی اپنی سیٹ نکال لی ہے اور میں نے بھی، اور میرے ایک اور چچا ہیں کیزار خان میاں خیل، ان کا لطف الرحمان صاحب سے مقابلہ تھا، انہوں نے بڑے چند ووٹوں سے وہ سیٹ ان سے رہی ہے، بہر کیف لوگوں نے جو ووٹ دیا ہے وہ میں وہ اسی لیے دیا ہے کہ انہوں نے ہم سے امیدیں لگائی ہیں، انہوں نے سمجھا کہ شاید ہم وہاں پہ جا کے بہتر ان کی نمائندگی کر سکیں گے اور انشاءاللہ میں ان کو یہ امید دلاتا ہوں کہ ان کی جو امیدیں ہیں وہ انشاءاللہ پوری ہوں گی اور وہ اپنے انتخاب پہ فخر کریں گے، ان کو ایک بہتر نمائندہ اپنی اسمبلی میں دیکھے گا انشاءاللہ۔ جی قدر من کو دعوت اخترا سرا دا پاکستان تحریک انصاف رہنما ڈاکٹر امجد چې موجود دا هغونه دا پختنه کو چې دوی اسمبلی ته کم ویژن لاندې راغلي دي، بیا یو ځل چې دوی صوبائی اسمبلی غړی منتخب شوی دی کم ویژن لاندې او د عوامو ترقی لپاره دوسر سم منصوبه ده، دوسر دو خبرې کو۔ بسم الله الرحمن الرحیم، د ټول نوول خو د ټولې صوبې د عوامو شکریہ ادا کوم چې په دریم ځل باوجود د سخت مشکلاتو باوجود د پابندیانو د کمپین د نه پریښودو او د غینې علاوه زمونږ د سیمبل انتخابي سیمبل اغیستو، یعنی څومره سختیانې د الیکشن کمیشن نه کېدی، څومره سختیانې د بیوروکراسي پولیس ډیپارټمنټ نه کېدی، د هغې باوجود عوام مونږ په دریم ځل منتخب کړو، په هغې باندې د دې عوام شکریہ ادا کوو د ټولې صوبې، د هغې نه وروسته څنګه چې تاسو وویل چې پرون کم حالات جوړو، دا وګورئ کله په معاشره کې زیاتیات کېږي، کله ظلم کېږي، جبر کېږي، د هغې خلاف د عوام ریئکشن نه وځي، پرون تاسو وکتل لکه تیره دوه پیرې مونږ هم کامیاب شوو په تیره کې په اٹاره کې، اسمبلی کې دا ماحول نه و، اسمبلی کې دا خلکو کې دا جذبه دا جنون دا دغه نه و، د هغې وجه دا وه چې یو نارمل حالات و، مونږ به راتلو اسمبلی ته، پرون چې کوم اول د ټول نه اول چې کله د ووټ ورځ وه په هغې کې عوام څنګه راووته، د دې سیستم خلاف دا چې کوم نظام روان دی په دې ملک کې او دې نظام د لاندې د تیر 75 سال نه د پاکستان لوټ کیږي او مخصوص ادارې مخصوص خلک یې لوټ کوي، نو د هغې تاسو وکتئ چې یاره په هغې کې د عوام د ووټ په شکل کې څنګه راووته، بیا د هغې نه بعد پرون اسمبلی کې دا د کارکون د عوامو د جذباتو هغه اظهار و، او بل دویم دا د دې نظام نه د نفرت اظهار و، د چې کوم نظام روان دی او په دې کوم نظام کې د پاکستان تحریک انصاف د لاره نیوی کېده، نو دا د هغې خلکو یو اظهار و چې هغو به مختلف زیګونو کې دا شو کوي، بهرحال زمونږ منډیټ چې کوم مونږ ته میلاو دی هغه د دې صوبې د ټولو نه اولین شی د دې صوبې امن دی، د هغې نه بعد د دې صوبې معاشي اب تر حالات دي چې کم په دې 12-13 میاشتو کې د پی ډی ایم په شکل کې کم نگران حکومتو په دې صوبه کې کم لوټ مار کړی، کم په دې صوبه کې ډیولپمنټ رکاو دی، د دې صوبې معاشي حالات تباہ برباد شوي دي، نو ان شاء الله هغه زموږ پرایورټي دي او په هغې لاندې به د ټولو نه اول چې دی امن امان
هغه به ان شاء الله به حل کو دا غینه بعد د دې صبح معاشي حالات به حل کو مرکز سره چې کم زمونږه یې سره سي هغه به ان شاء الله راوړو اول خپ صحیح طریقه باندې دا غوسره په نیګوسییشن باندې کاغه نه دا غینه بعد به یا مطلب دا چې مونږه د دې صبح د عوام د پر هر حد تزو کاغه د مرکز خلافي کاغه د هر څه خلافي ولی چې دریم ځل باندې دی خلکو مونږه منتخب کړیو د دې د پر منتخب کړو چې دې صبح کې ترقی راشي دې صبح کې امن راشي په دې صبح کې خوشحالي راشي په دې صبح کې چې څنګه ریفارمز مخکې روانو کاغه هیلت ریفارمز او کاغه ایجوکیشن ریفارمز او کاغه پولیس ریفارمز دا ټول سیزونه د دین علاوه تاسو پته چې پولیس کم کردار په دې 13 یو کال کې ادا کړی دی زمما په خیال باندې هغه یوازې د پاکستان تاریخ انصاف د کارکون خلاف نه دی کړی هغه د دې صبح د 80% عوام خلاف دا کردار ادا کړی او ډیر قابلیت نفرت کردار چې هغه خلک نفرت کوي او نن تاسو پته چې روزانه د دې صبح چې کم پورس دی هغه پولیس دی او دغه خلاف تاسو ته پته د واقعیات کیږي روزانه هغه په درجنونو باندې مړ کیږي دغه وجه دا ده چې عوام په شا باندې نشته د عوام هغه اعتماد نشته ولی د عوام چې کم د جان مال تحفظ هغه پولیس کارو هغه غو پرې خو دی هغه صرف او صرف د پاکستان تاریخ انصاف چې کوم امیدوارانو یا کارکونانو په غي ورپسې شي دغه خلاف مقدمات دغه خلاف بی بنیاد اف آی آرز دغه خلاف بی بنیاد چاپی بغیر ارست ورن نه بغیر سرچ ورن نه دغه په کورونو باندې نه وته دغه چادر چا دیواری په عمل کول نو زما په خیال هغه د خپل کمکار چې دغه د عوام جان مال تحفظ دغه نه هټ کی هغه د یو سټیټ د نوکر کې دا د کوالان کی پولیس هی پر پبلیکی ناٹ پر سٹیٹی نو مطلب دا د سٹیٹ باغ حکومت چې کم ستا ستا په ایکټ کې ستا سو د خیبر پختونخوا کې لس کال چې د حکومت پاتې شو د پاکستان د تحریک انصاف یو لوی وادم و چې د خیبر پختونخوا پولیس چې دی آزاد دی او غیر سیاسي دی بیا ستا سو د حکومت ختمېدو سره تاسو څنګه نظام جوړ کړو چې هغه پولیس واپس دی تاسو اوس کوم خبر وکړه چې داسې استعمالي کی دویم خبره پختنه دا لرم چې کم اپوزیشن جماعتونه دی په خیبر پختونخوا کې په خصوص توګه خبرو کو نون لیگ دی کا پیپلز پارټي دی جی وای دی او ای ان پی دا هغه په احتجاج باندې دی او تاسو هم چې دی په احتجاج باندې نو دغه سټونه چې کم کې تاسو کامیاب شوی یا خدای نه غوي غټلې دی او یا تاسو غټلې دغه لستا یا شل سټونه چې باغې باندې دا مسله ده نو په دغه کې بس تاسو مخ کې لای عمل سي او بل د پولیس ریفارم تاسو څنګه ریفارمز کړی دي چې دومره دسته کې چې څنګه تاسو حکومت لاړو نو پولیس دسه واپس دی هغه د یوز کی او اگینست تاسو د پارټي خلاف دی بیا یوز کېدل د ټول ناول تاسو څنګه چې تاسو وی د مونږ کار په سملو کې لیجسلیشن کولی زمونږ قانون سازی کولی چونکی د پولیس ډیپارټمنټ په 2013 کې چې کله زمونږ ګورنمنت راغی پاغي کې تاسو ته پته چې ډیر زیات د دهشتګردۍ ښکارو د دوه لپاره به فنډز نه وو د دوه لپاره به مطلب دا دی هغه ریفارمز نه وو هغه د دوه تاغ اختیارات نه وو چې کم دوه استعمالولی شوه مونږ به غیر د دوه لپاره په دې سملې کې لیجسلیشن وکړو د دوه ته مونږ 2017 اکټ ورکړو دوه مونږ خود مختار کړه په خپلو خپوان ودرول دوه مونږ ډی پولیټیسایز کړه ایون دا چې مونږ لس کاله په خپله باندې د یو ولدار د بدلېدو چې دین وو مونږه پاغي کې اختیار نه لرو زمونږ لیجسلیټرز او په کاروم نو خو چون کې د دوه ګرومینګ نو شو دا غد زوړ سیستم خلکو چې کله زمونږ ګورنمنت ختم شو دوی یک دم په دوه باندې شروع شو د یک دم په دوه باندې پرشر داغه او دوه غ پرشر برداشت نکړو او زما خیال دا غي مین خبره دا و چې دوه ګرومینګ نو شو دوه په خپل باندې شاید په دې نظام کې خفو دوه تا غ د کرپشن نه ډک نظام په کارو چې کم بده مخ کې چلو نو دا غي وجنه دوه بالکل په خپل اکټ باندې په خپل قانون باندې دوه عمل ونه کړی شو او سب د پی ټی ای د کارکونانو خلاف پولیس د دولس دیالس میاشتې استعمال شو او چې کله دا استعمال شون دونه د کی د دونه د صبح امن امان چې دغه پاتې شو او د امن امان وسدا صورت حال چې روزانه دومړ کیږي دو چې ده په دوه خلاف ټیکس کیږي او دو چې ده نو خرابيږي دو دته هغه د مکافات عمل وای دغه مکافات عمل ښکار دو په خپل باندې دي دویم تاسو بل کوېشن وکړو چې را تاسو مطلب دا ده چې اپوزیشن سره به تاسو اپوزیشن په دغه باندې دي په احتجاج باندې بالکل ټولو ته جدي تحفظات تاسو ته هم په انتخاباتو تحفظات ټول څومره سیاسي جماعتونو دي ټولو ته تحفظات دي په سهاله تاسو ټولو ته پته ده چې د دې صوبې عوام کلم چاله په دویم ځل یا په دریم ځل باندې دغه نور کوي ګټ نور کوي دغه وجه دا ده چې څوک ډیلی ور نه کیند د دې صوبې خلک دونه بشور دي چې هغه ته دوباره هغه نه کامیابی خو الحمدلله پاکستان تاریخ انصاف د 2013 نواله 18 پورې ډیلیور کړه په 18 کې ولا ګټ ورکړه دا غینه بعد
بیا دا 18 نه 23 پورې چې کم زمونږ دی صوبې کې ریفارمز راوستو کوم ترقی راوستو دا هغه په بنیاد باندې بیا په 2024 کې مونږ له دوی د رمزل باندې تاریخ انصاف ته ګټ ورکړو په کم حالاتو کې په هغه حالاتو کې چې زمونږ ټول لیدرشپ چې دی هغه په جیلونو کې په ما باندې ځاني تقریبا 16 مقدمات دي اف آی آر دي بی بنیاده دا غین علاوه زما په کور شاپی زما بچی چوتول بیا دا غین علاوه تاسو ته پته ده چې کمپین کې زمونږ نه خزمونږ ناغستا زمونږ پارټی بین کول بیا دا غین بعد زمونږ چې کم کارکونانو 14 ورځې مونږ ته د کمپین د پاره نه دی ملي شو هغه به کله چې ته غټ ګیدرینګو ډایرک په مونږ باندې د 144 خلاف ورزي 188 په مونږ باندې لګیدا او کیسونه اوس مونږ پیس کو عدالتونه کې خدای به وجود عوام مونږ لا انتخابات او مرحله خو دي تر سره شوی دغه مقدمي روان دي اپوزيشن سره تاسو سره ستراتيجي دا سبق کې احتجاج طرف ته بزه او کنه دوسره به خبره درې ما تاسو تم دا خبره کوله چې په کم حالاتو کې مونږه الیکشن کړي بیوروکراسي زمون خلاف پولیس ډیپارټمنټ زمون خلاف د ټول ادارې زمون خلاف الیکشن کمیشن زمون خلاف زما په خپل باندې زما چې کوم د فارم 45 پورت هغه 32000 دی زما 25000 تر وسته زما اگینست سیکنډ چې کوم کله سره غلې دی د پی ټی آی پی هغه 1640 ټ هغه ول 13000 کړي دغه حالات نو پدې کې دوه څنګه د داندلې مطلب دا د هر څه د دوسرو الیکشن کمیشن دوسرو پولیس د دوسرو اډمنستریشن دوسرو بیوروکراسي دوسرو نو زما په خیال باندې لړلی خدا خلکو مونږه ټارګټډ نو دو څنګه په ددو د احتجاج سره ټوک جوړیږي ها کدو د عوام خلاف احتجاج کوي چې عوام له ووټ نه راکړي نو بیا ټیکته د عوام خلاف د احتجاج کوي خو که پرس کدو د الیکشن کمیشن یا د حکومت خلاف احتجاج کوي نو د دوی زیاتې کوي ها مونږ سره د اندلی شوې د پاغي باندې مونږ لګي یو کاغه په مرکز کې ده کاغه په صوبه کې ده زمونږ ډیر سټونه زمونږ نه غسته شوې دي په وښ کلک زور رات او رات مطلب دی زمونږ هغه ریزلټس چې دي هغه چن شوې دي نو ان شاء الله مونږ دا غیره پاره جدوجہد کوو پوره من جدوجہد کوو چې یو رقم د لیکړی شې شوی د منډیټ چوری شوی دی او دا غی نه علاوه کا په مرکز کې دی کاغه په صوبو په نورو صوبو کې دی دا غی د پد خپل جدوجہد به کو په پارلیمان کې به موږ ان شاء الله د پارلیمان نه بهر د عوام په عدالت کې به موږ کو یو اخیری پښتنه دغه ولسم لري او موږ صحافیان هم لرو سیول سوسایټی هم د کوېشن لري څنګه تاسو خبر وکړه چې لس کال به خیبر پښتونخوا کې پاکستان تحریک انصاف حکومت کو دای درم ټرم د چاوت حکومت ملاويږي د بد قسمت نه پاکستان سوپر لیگ نه هم اډیشن روان دی په خبر کې میچ نشته کرکټ او پاکستان تحریک انصاف د یو بل سره تړلې دي څنګه دغه لسو کالو کې پاکستان تحریک انصاف د جوګنو شو چې په پیښور کې یو سټیډیم چې دی هغه دغه پی ایس ایل میچونو د پاره جوړ کیږي یو دوه درې میچونو د پیښور څخه مینوال دی هغه وګوري دی بارے کې تاسو تاسو ټول ته پته ده چې پیښور کې مونږه د کم زور زموږ سټیډیم او هغه د رینوویشن شوی دی حیات آباد کې یو لوی سټیډیم جوړ شوی دی خو د بد قسمتۍ نه د امن امان صورتحال چې کم دی او هغه د ادارې راولي چې ما تاسو ته وی چې هغه خپل کار پرې خو دی او هغه لګیدل د تحریک انصاف کارکونانو پسې یو دا غو وجنه امن امان د صورتحال چې هیڅ څوک دې ته نه جوړیږي چې یاره هغه مطلب دا د دلته کې پی ایس ایل میچونه وکي یا مطلب دا دلته خلک راشي زمونږ عوام چې دی هغه د میچونه وګوري ان شاء الله زمونږ به دا کوشش په دې حکومت کې چې ټول ناول امن امان بحال کو او ان شاء الله دلته کې مونږ دا ټول اکټیویټیز سړي بحال کو جی قدر مرګ دونکو دا وخر سره د کوزدر پی کے ولسم جدي ام پی اي موجود دي عبید الرحمن داونه د پښتنه کو جدي د خپل علاقې د ولست لپاره سپلین لري او نن د اسمبلی ته د کم ویژن لاندې جدي د راغلي دي جی ډیر زیات مننه مشر ټیم ته د وخت ورکول او س ویژن لري اسمبلی چې دا 13 ورځې لومړی اجلاس شو تاسو حلف واغستو نن سپیکر او ډیپټی سپیکر انتخاب دي س پلان سره اسمبلی ته راغلي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیر زیات شکریا دا سیده چې مونږه د خان صاحب په ویژن باندې راغلی سملې ته او د خان صاحب چې کوم ویژن دی چې خلکو زموږ په خپل دونې سیادت نشته چې موږ خلکو وټ راکړلې خلکو ټول د خان صاحب ویژن له خان صاحب له وټ ورکړي نو ان شاء الله د خان صاحب چې کوم ویژن دی نو هغه به موږ مکمل فالو کوو فارغ باندې به موږ مخکزو باقي دا سیده چې د علاقې چې زموږ پیګه 17 چې کوم حلقه ده نو دا په ماضي کې ډیره زیاته نظر انداز شوې ده دلته بدقسمتۍ نه په 2013 کې زموږ پی ټی آی ایم پی نو راغله 18 کې نو راغله ګورنمنت زموږ وو خو ایم پی زمنګ نو دغه فوج باندې زمنګ چې کوم حلقه وا یا زمنګ کوم علاقه چې د نوغه ډیره زیاته شاده پاتې شوې ده نو موږ لپاره د نور په نسبت لک مهنت ډیر کولی خواري لګ ډیر کولی جی قدر مرګ دن کو دغه تاسو د مختلف سیاسي جماعتونو چې کوم منتخب دی اسمبلی غړي دا غو تاثیرات واردل چې غو د خپل حلقو د پاره د ترقې لپاره سپلن لري دغه شان نور موضوعات هم په پروګرام کې مو سره شامل دي خو ښه دی وړ شانت دمه تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.